زما د اسلام ګرانو قدرمنو سامعین او حضراتو دا مقبل حال موافق چونکه د عرفه مبارک ورځ روانه ده او دا شان د لوی اختر ورځ مداغي متعلقه د قربانی بهترین کار او داغی فضیلت قصدن عمدن مالدار انسان داغی ترک کئی داغی سزا اور سرزمن کی هغه خلق چې د قربانی باندې کومه خرچه کړې وي نو قربانی متعلقه بعض اشیاء خرڅي د ځان په مفاد باندې وروړي دا انسانو ګناه دا انسانانو جرم د چنه حدیث او ترجمه په ضمن کې به بیانېږي دا تقریر او د نن بیان خلاصت د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د امت په پاره د محبوب علی السلام په بارها بر شفاعتونو سپارښتنو باندې سړی آساني لارې د مغفرت د ګناهونو جوړې شوې دي او تیاری کړې شوې لیلۃ القدر دی امت ته ورکړې شوې دي دا هم د نبی اکرم سید عالم صلی الله علیه وسلم په سفارش روایتو کې راځي چې دا ما سبق امتونو عمرونه ډېر زیات 200-300 کال عمر 400 کال عمر ضرورتاً چې د چا عمر ډېر وي په دغه عمر کې باغه عبادات هم زیات وي فدغه خبره نبی اکرم صلی الله علیه وسلم با پزړه کې د امت په حال باندې خفاو چې زما د امت عمرونه کم دي او عمر د دوی یا شپېته کاله یا اویا یا اتیا کلونه اسنا چې زما د امت اعمال کم وي د نور امتونو نیک اعمال زیات وي دا نور امتونه زما په امت باندې د اجر د ثواب په نسبت کې مقدم رانش په دې خبره به د مبارک ډېر خفګان ښکاره کوو ډېر زیاته غوښتنه به یې کوله چې زما امت دپاره د اسانۍ سلارې پیدا شي د هغې بارها بر سفارش او سوال د قبول په بدله کې نبی اکرم سید عالم صلی الله علیه وسلم امت ته د لیلۃ القدر شپه ورکړې داسې شپه وه چې هغې کې د یوې شپې عبادت د 3 کالو 4 میاشتو یو څو ورځو قبول شوی عبادت مقابله کې برابر راځي چې امتیانو یو امتی یوم په ټول عمر کې دغه شپه راټینګه کړه یا 2 ځل راټینګه کړه یا 3 ځل راټینګه نو د نور امتونو چې د هغې عمرونه څومره زیات دي خو په عباداتو کې به دې امت ته ونه رسېدی شي نو په دغه سلسله باندې نبی اکرم صلی الله علیه وسلم د امت د اسانۍ لپاره څه نور هم ډېر سپارښتونه کړي نو د هغې سپارښت د قبول په بدله کې د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم د امت دپاره څه خاصې شپې او خاصې ورځې ورکړې شوي من جمله د هغې نه 15 شپې په حدیث مبارک کې راځي مضمون یې دا چې کوم انسان د عرفې شپه په عبادت باندې تېره کړي په قیام باندې من قام لیلة عرفه چا شپه د عرفې په قیام تېره کړه د دې دا معنی به نه وي چې سړی پکې په مانځه ولاړو نه یعنی دا شپه یې ویښه تېره کړه په عبادت باندې که هغه په درود و که په سلام و که په ذکر و که په تسبیحات و که په تلاوت و خو دغه شپه د ویښه تېره کړه او دارنګې شپه د لوی اختر او شپه د وړه اختر او شپه د عاشورې د لسمې او شپه د 13 شعبان
د برات د میاشتې 15 چې موږ ورته وایو. د حدیث مبارک مضمون دی چې دا 15 شپې چا تېرې کړې. بعض روایتو کې داسې راځي چې دغه انسان زړه به الٰه العالمین مړ کوي نه، په کم مرګ باندې، هغه مرګ باندې چې هغه مرګ کنایه د کفر نه ده، او زړه به ژوندی په هغه ژوند باندې چې کم ژوند کنایه د ایمان نه ده. مثال د مؤمن دا د ژوندي دی، مثال د کافر د مړي دی. او من کان میتا، هغه سړی چې مړ دی دا په شان د ژوندي کېدی شي تمثیل کې نشي کېدی. نو مقصد به دا جوړیږي چې دا 15 شپې چا په عبادت باندې تېرې کړي، نو دغه انسان به د دنیا نه بې ایمانه نه ځي. چې کله هم د دنیا نه ځي، الٰه العالمین به د دنیا نه د ایمان سره تېروي. لویه خبره ده. هغه سلسله کې د محبوب علیه السلام د شفاعتونو او برها بار غوښتنو په بدل کې ورځ د عرفې هم ورکړل شوې ده. چې د هغې متعلق متعدد روایات راځي. روایت د مسلم د ابو قتاده رضی الله تعالی عنه په روایت سره دی. هغه وایي سئل رسول الله صلی الله علیه وسلم عن صوم یوم عرفه. د عرفې د ورځې د روژې متعلق د محبوب علیه السلام نه استفتاء وکړې شوه. چا فتوا وغوښته. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د فتوی په جواب کې وویل یکفر السنة الماضیه والباقیه. د عرفې د ورځې روژه دا یو کال مخکینی ګناهونه رژوي او یو کال در روان کال ګناهونه هم رژوي، ختموي. نو حدیث د عمل لپاره دی. او د عرفې ورځ په غالب ګمان باندې در روانې جمعې ورځ به جوړېږي. اوس دا بېله خبره ده چې پاکستان کې د خالي په ورځ څوک اختر کوي که نه کوي، یا به زمونږ د اختر راځي که نه به راځي. خو غالبه ګمان دا دی چې عرب هغوی د خالي په ورځ اخترو کې را روان، او د جمعې ورځ د هغوی عرفه راشي. ممکن چې مخالفت وشي، مخکې رستو شي. نو مقصد دا دی چې هغه کومه ورځ باندې چې عربانو هلته عرفات ته خروج کړی، یعنې حاجیانو، هغه ورځ به کوشش کوئ چې روژه ونیسئ. داسې به نه کوئ چې تاسو د خپل اختر موافق د اختر نه مخکې ورځ ته عرفه ووایئ. زمونږ او ستاسو په ویلو هغې نه عرفه نه جوړېږي. زمونږ په پاکستان کې خو داسې هم کېږي چې کله 3 ورځې وروسته اختر وي، نو بیا به د اختر 2مه ورځ زمونږ او ستاسو عرفه وي. نو دا زمونږ او ستاسو په تعیناتو باندې نه ده. بیا عایشې صدیقې رضی الله عنها یوه فتوا کې وایي چې عرفه هغه ده چې خرج الامام الى عرفات، چې کله امام عرفات ته ووته، بس دغه عرفه ده. په تمامه دنیا کې به هم دغه ورځ عرفه وي. نو کومه احادیثو کې چې د عرفې د ورځې فضیلت راغلی دی، نو دې کې به موږ او تاسې د عربو سره موافقت کوو چې ای چاته عرفه وویل هغه به عرفه وي. نو د 2 کالو ګناهونه ورباندې رژېږي. دغه روایات ابو داود شریف، نسائی، ابن ماجه، ترمذی، مسند احمد، طبرانی فی الاوسط، متعددو کتابونو په مختلفو مضامینو ذکر کړي دي. لکه روایت د ابي سعید الخدری رضی الله تعالی عنہ د محبوب نه مرفوع روایت دا پیش کوي من صام یوم عرفه غفر له سنه امامه وسنه خلفه. چا چې د عرفې د ورځې روژه ونیوه، یو کال مخکې ګناه ورژولی شي، وبخلی شي، یو کال وروسته وبخلی شي. ومن صام عاشورا غفر له سنه. بیا د محرم راځي، د محرم 10مه ورځ د عاشورې روژه چې چا ونیوه، نو د یو کال ګناه په هغې باندې هم رژېږي. او روایت د مسروق د طبراني او د بیهقي د عائشې بیبي نه روایت کې نو دخل على عائشه رضی الله تعالی عنها عرفه. مسروق وایي چې عائشې بیبي ته لاړم ورځ د عرفې وه. فقال اسقوني. مسروق وایي عائشې بیبي ته مې وویل چې ما ته لږ اوبه راوړئ. فقالت عائشه رضی الله تعالی عنها، عائشه بیبي ورته وایي یا غلام اسقه عسلنا، یو غلام ته امر وکړ چې د ته شات ورکړه.
ثم قالت وای چې ما کله شاتو خوړلو مسکل بیا عائشہ صدیقہ رضی الله تعالی عنها ما ته ویل ما انت بصائم یا مسروق مسروق تا روزه نه نیولې قال لا ما ورته چې نه ان يخاف ان يكون يوم الاضحى ما سره دایره پیدا شو اسنه چې شکی خبره وي کزه چر روزه ونی سمدا بدلو اختر روز راش زلن شکی شوما چا ویل چې عرفه دا او چا وی چې نن د اختر روز د عرفه پرون 13 را دي کې شکو نو ما ته دا سودا پیدا شو کزه روزه ونی سمدا د اختر روز نه اختر روز روزه خو جایز نه وي پدی و جماونه نیوا فقالت عائشة رضي الله تعالى عنها ورتوى ليس ذلك داسنرا انما عرفت يوم يعرف الامام ويوم النحر يوم ينحر الامام عرفه خو هغه ورځ وي چې امام د عرفات میدان ته وځي د عرفات میدان ته وځي د عرفه ورځ وي يعرف معنا يذهب الى العرفات اور از د نحر چې کوم دا هغه چې ينحر الامام امام به قرباني وکي نن د عرفه ورځ د چې امام وتل دی او به ورته وای او ما سمعت يا مسروق اے مسروق آیت دا حدیث د محبوب علی السلام اورید لندین هغه دا حدیث دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کان یعدله ب1000 یومنا محبوب مبارک بدا سے فرمایل چې د عرفه د ورځې روزه چې کوم دا د زرو ورځو د روزو ثواب برابر ده زرو ورځو فشوق سبحان الله كان يعدله ب1000 يوم زرزي دا حدیث 380 ورځې او 380 ورځو ګناهونه په باندې راځي او د دې حدیث نه پته ولګی دا چې دا د زرو روزو عمر اجر او ثواب انسان ته به باندې ملایي د تجار او د دیړیمار فرق پس شي کیوي تجار او خيار وي دیړیمار کمقل وي که په کوشش باندې وي نو دیړیمار د سر نه مقام پورې خواته لس غنټې ځان نډیر خلو باسي عقل وینو دیړیمار به مقام ډیر روپیا خسته او تجار چې کوټه کې ناس دی او موبایل غوټ ته نیولې هغه دی یو روپۍ نه ګټلې ځکه چې پکې ته ناس دی ایسی ته ناس دی خو نه هغه خيار دی د ګټې ځای پیژني او دیړیمار کمقل دی قدر دړې په ځای باندې چې ته یو شکور کې کیلې مخسته او سړک په غاړه ناس نه تجارت وي کې ډېر خیر او برکت وي نو ماقام کې دي چې دین او ډېر زیات شي ګټلې او بس فکر د انسان وي ته یو دیړیمار ته وایي چې راته کما دیړی کې راشه په دې کېلې د طواف لم سړک په غاړه خرڅوا وی کدار تسخاش هغه دومره زړی د چنچنی عمره ابي دیړی نه خو تعالی کوم کار ته پیدا کړی نه بل کار کولی نشي بس ټول عمر خوایي سلويخ کالا 50 کالا واسه چې طاقت یې ختم شي نبیا که بچی خو خبره راګنی بس تجارت نشي کولای نو مقصد می دانه چې دیوړي ناجایز ده غلطه مسله باندې نقلوي سو کې کوي خبره ده جایز ده خپل مت هغه حلال روزي ده عبادت ده چې د خپل لاس نه سره خوراک کوي خبره ده خو تجارت ته خیر او برکت نه رسیږي دی وجنا دی دنیا کې چې هغه تجاران کوم عزتمن دي او لک دیندار دي نو دا فکر ساتي چې دا په هغه دنیا کې عزتمن دي چې دلته عزتمن کالتم عزت ورکړي دی خو چې دیندار او بی دین انسان نه د تجارانو متعلق یو روایتو کې دا راځي چې دا ول شهیدانو سره په یو صف کې ولاړ دا سره روایت شاذوم راځي چې دا به د ډیرو نیکانو اولیاء په صف کې ولاړ او دا سره روایت هم راځي چې تجار الفجار یوم القیامه تجاران په ورځ د قیامت د فاجر او بدکار په صف کې ولاړ یي سره وایي تجار ته تجار فرق دی نو زما تمثيل کې مقصد دا دی چې مواضع د غټي د ډيري غټي چې کوم نبی عليه السلام بیان کړی یا راټینګول پکار دي کله چې اوسې شیخ وی دی ماروي ساده وی ناپوهوي کم فهموي هغه یو سل روزي ونیسي خو چې د عرفه ورځ راشي د پاتې شي یو بل ځوان د روزه نه نیسي خو چې د عرفه ورځ رااله
دا غلام حضرت مولا بیان اوریدو چیرې دا یو روزه او دا خبره د خپل نه ده محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د حدیث ترجمه یې کړې ده چې نبی اکرم صلی الله علیه وسلم عائشه بیبي وايي کان یعدل ب1000 یوم دا عرفی د ورځې روزه د زر ورځو سره برابر ګڼله خدای د اجر سره برابر ګڼله بس یو خیر سره دی هغه د عرفی ورځې روزه ونیو نور یې ونیولې نه نو خلک خو هغه سړي ته ډېر تکړه سړی وایي کم سړی چې سل روزې نیولې او د عرفې ته پاتې ده خو عند الله د زر روزې نیولې دي هغه سل نیولې لس چنده د اجر ته زیات دی ځان نو خیاران تجاران جوړ کړي د ګټې ځای پیدا کړي دا شان روایت د بهقي شریف کې راځي عائشه بیبي وايي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول صيام يوم عرفه كصيام 1000 يوم دا عرفي د ورځې روزه داسې ده لکه زر روزې چې نیولې هلته لفظ د یعدله راځي دلته تشبیه د هغې سره ورکوي په اجر و ثواب کې بهرحال نو د مقتضى الحال موافق یو مسله چې موږ تاسو ته په عمل کول پکار دي هغه دا ده چې را روان د جمعې ورځ کوشش وکړئ ټول او روژه ونیسئ د هغې نه سوا دا 10 ورځې د هغه 9 ټولې چې دا میاشت رانوې شوې ده په 10 اختر راځي دغه 9 ورځې ټولې چې کوم دی مستحب دی او بهترین کار دی چې څوک یې نوې شي اوس نه دې شروع کړي روژې دې نیسي او کټولو تر چاوس نه کیږي د عرفې د ورځې د 2 کالو ګناه پرې رژېږي او د زر روزو اجر انسان ته پې باندې ملاویږي زیات کوشش او تلاش نه شي او بله مسله دی وخت سره موافقه دا ده چې د عرفې شپه روانه ده او د لوی اختر زموږ نوجوانان په دغه شپو کې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په زبان مبارک د شوی ارشاداتو سره بالکل مقابله کوي امتی ځانګړي نوجوان خباتر ځانګړي خشیخ به ځانګړي لیکن نبی اکرم صلی الله علیه وسلم دغه شپې عبادت دپاره وضع کړي دي او موږ او تاسې دا میلو ته وضع کړي دي ښه شیخ به وي خو په دغه شپه به شیطان به ورخطا کی د اختر شپې به دی په میلو تېروي ناوخته پورې به په خاریه کې ګرځېږي روایت د امام ابو نعیم الاصبهاني دی معاذ بن جبل رضی الله تعالی عنہ راوی دی قال قال رسول الله صلی الله علیه وسلم نبی اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی من احیا الليالي الخمسه 15 شپې چې چا ویښې تېرې کړې ژوند یې کړې هغه 15 شپې کمې دي لیلة الترویه یو د ترویې شپه ده ترویه د روانه دی په معنا د خړوبوالي باندې دا د عرفې د شپې نه هغه وړاندې شپه ده او دیتا لیلة الترویه ځکه وایي چې د دې په سبا باندې سبای کې هغه وخت سره به خلکو خان ساتل دا به یې په اوبو ماړه کړل نو بیا به یې د ماسپښین مونځ وینا ته ورسو بیا مازدیګر بیا ماښام بیا ماخوستن سبایي د عرفې شپه ده به یې دغلته مینا کې تېره کړه چې دا سنت دي 15 منځونه دي او بیا به سهار روان شو نو بیا به عرفات ته لاړه نو دا ترویه ورته ځکه وایي چې په دغه زمن کې به خلکو خان په اوبو باندې مړول نو یو د عرفې د شپې نه مخکې شپه چې د دې میاشتې 8مه شپه راځي ولیلة عرفة بل د عرفې شپه د دې میاشتې 9مه شپه ولیلة النحر بل د اختر شپه وليلة الفطر بل د واړه اختر شپه وليلة النصف من شعبان او د 15 شپه دا 15 شپې چې چا ویښې تېرې کړې نو محبوب علیہ السلام فرمائی وجبت له الجنه دا انسان ته جنت واجب شو جنت ورته واجب نو او بعض نور روایتو کې راځي چې من احیا لیلة الفطر وليلة الاضحى
د واړو د لوی اختر سپي چې چا په ویښه تېرې کړې عبادات یې وکړل په ویښه خو دا معنی نه چې میلو کې وګرځېد عبادتونه یې وکړل لم یمت قلبه یوم تموت القلوب هغه ورځ چې زړونه مړه کېږي د زړه به نه مړ کېږي ما مخکې وویل چې دا کنایه ده د کمال ایمان نه چې دې دنیا نه ځي نو دی به د ایمان سره ځي نو بله مسله په دې وخت مناسبه دا ده چې د عرفې روژه به ونیسو کم چې زنانه اواز اوري کم تاسو یې کم اواز چاته نه رسېږي کورونو کې ووایئ او بله دا چې دغه درې شپې اگر که د واړه اختر شپه او پنځلسۍ رانه څه کال تېر شوي دی بیا به راشي روانې خو دا درې شپې لنډې را روانې دي چې د ترویې شپه ده او د یعنې دې میاشتې اتمه ده او د عرفې شپه ده او د اختر شپه ده چې دې کې کوشش د عبادت وشي او که نور ډېر لټان یو او عبادت رانه نه کېږي نو چې دغه درې شپو کې خو د ماخوستن او د سهار جمع رانه قضا نه شي جمع خو هېڅکله هم قضا کول نه دي پکار لکه دې دوه جمع متعلق احادیثو کې راځي چې دا دوه جمع په منافق ډېرې درنې وي نورې جمع منافق هم کولی شي خو دا دوه پې ډېرې درنې وي د ماخوستن او د سهار جمع نه شي کولی نو خو احادیث مبارکو کې راځي چې سړی د ماخوستن مونځ په جمع باندې وکړي او د سهار مونځ یې په جمع نه وي کړی نو دته دومره اجر ملاویږي لکه نیمه شپه یې چې په عبادت تېر کړي او چې د ماخوستن مونځ یې په جمع وکړه او د سهار مونځ یې په جمع باندې وکړه نو دته د تمام شپې د قیام اجر ملاویږي یو سړی دی چې هغه ټوله شپه لګیا دی په تهجدو باندې خو ماخوستن او د سهار مونځ یې بېجمع شه او بل ځوان دی چې ښه خوبونه یې وکړل خو د ماخوستن او د سهار جمع یې کړې اجر د دې جمع والا پې زیات دی لکه چې هغه عمر په مستحبو کې تېر کړه او د په سنتو کې تېر کړه زر مستحبات چې راغونډ کړي دا د یو سنتو ځای نیسي دغه وجه ده چې مخکې حدیث کې بیان شول چې د عرفې د ورځې روژه دا د زرو روژو اجر و ثواب لري نه هغه روژې چې هغه سنت نه دي مستحبات دي هسې ته ځان نه شیخي کې او دغه روژه سنت ده نبي اکرم صلی الله علیه وسلم نیولې ده اوامر یې پیشته دي تشدیدات یې پیشته نو هغه زر مستحبات عمره اجر اله العالمین تا ته په یو سنتو باندې درکوي نو دغه شپو کې اول خو قیام پکار دی که نور وس مو نه کېږي نو جمع د ماخوستن او سهار پکې مه قضا کوئ چې دا شپې عند الله د قیام په ځای باندې حساب کړی شي او د محبوب په زبان وجبت الجنه په دې بشارت کې زموږ استاد الهي العالمین نصیب پیدا کړي